الرحیم ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین صدق اللہ العظیم. محترم سامعین و ناظرین، نن مونږ او تاسو وینو د ډیرو مسلمانانو نه اورو چې هغوی ډیر زیات په پریشانو کې دي او خاص کر د رزق د هغې په تلاش کې ډیر زیات سرګردان دي. نو محترمو، دنیایي شغل اختیارول دا ممنوع نه دي. کوشش پکار دی د زراعت، د دکاندارۍ، د ملازمت، د تجارت، د بزنس او د حلال رزق ګټل دام عبادت دی. خو مونږ ته چې قرآن او سنت کې کم اسباب اختیار شوي دي چې په هغې سره د رزق فراواني راځي او په هغې سره په رزق کې برکت راځي، چې مونږه د دنیایي جدوجهد سره هغه اسباب هم استعمال کې راولو. په هغه اسبابو کې یو دا چې کوم بهترین ورکوونکي بادشاه دی چې مونږ د هغه بهترین بادشاه نه وغواړو. اور او کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے جسے تم مانگتے ہو غیر اللہ سے، چې هغه یو د الله ذات دی، هغه خیر الرازقین دی. نو ورزقنا وانت خیر الرازقین، چې د دې اهتمام ډیر ډیر کو. ورزقنا وانت خیر الرازقین. دویم، چې مونږ او تاسو د الله نه د الله فضل غواړو. اللهم انی اسألک من فضلک. قرآن کریم کې هم حکم دی چې تاسو کله د منځونو نه فارغ شئ نو تاسو د جمعات نه چې ځئ نو تاسو حلال رزق د الله فضل دا ولټوئ. نو چې مونږ او تاسو د الله نه د الله فضل غواړو، اللهم انی اسألک من فضلک. دریم محترمو، چې مونږ د استغفر الله ویلو ډیر زیات اهتمام وکړو. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. نوح علیہ السلام واقعہ قرآن ذکر کوي چې نوح علیہ السلام وی ای زما ربا ما دی قوم ته وی استغفروا ربکم انه کان غفارا. استغفروا، د خپل رب نه بخنه غواړئ نو په دې بخنه غوښتو سره به الله رب العزت تاسو مسائل دا حل کی. کم مسائل به حل کی؟ یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انهارا. ستاسو د رزق مسله به حل کی. که د چا د اولاد مسلې اولادی نوي، الله به ورته اولاد ورکي، فصلونه به ورته الله برابر کی، بارانونه به الله وکي. دا په څه سره؟ دا په استغفر الله ویلو سره. او مشکات المصابیح کی یو روایت هم دی چې من لزم الاستغفار، چا چې استغفار لازم کو جعل له، د لپاره به وګرځي الله په هره تنګسیا کې کشادگی، ورزقه من حیث لا یحتسب. بل د رزق په اسبابو کې څوک چې تقوا اختیار کی نو دته به الله پاک من حیث لا یحتسب د رزق انتظام کی. او بل محترمو، مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی شفیع رحمت الله علیه خپل تفسیر معرف القرآن سورۃ شورا 15 سپارہ سورۃ شورا کې 19 آیت په تفسیر کې ذکر کوي چې دا آیت چا وظیفه کو د سحر ټیم کې پابندۍ سره دی روزانه او یا کرته وي، یو مختصر آیت دی او یا کرته چې دا وظیفه دی کوي د دې آیت د باندې بچرته په عمر کې د رزق تنګي را نشي. هغه آیت څنګه دی؟ الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. چې موږ سره ورسره دا اسباب حقیقیه دي چې د اهتمام وکړو. څونه مسلمانان کم ځای کې د رزق په پریشانو کې دي، الله دې د هغې تمام مسائل، هر قسمه پریشانۍ په خپل فضل و کرم سره د خپلو پاکو نومونو په وسیلې سره ختم کړي.